رحیم السلام علیکم دا وخت زو په نیو جدون پراپرٹی ڈیلر بشیر مارکیٹ مین بازار ٹوپائی کی دا چکم دے اونر دے عبدالمستان و سر جاوید بھائی جدون چکم دے دے چکم رجسٹریشن نمبر دے نو اغا دے 304 نمبر دے پا ٹوپائی بازار کی سہنڈائی والا دی چی اغای دے ہنڈائی کاروبار کئی اغای دے دا نم استعمالی خلقو لباز خلقو لداور کئی چی دا زمنگا دا غادی نو طول خلقو تا خبرداری رے چی دے دای نزان ساتای دا سے کسم خلقو سر لین دین مکوائی دا دی مالکان صرف دو دی زتا استواما یو عبدالمستان نے یو جاوید جدون دا دی مالکانان دی او موبائل نمبر دے 0311-2299-500 ټول ادارو ته سورج اداري دي یا محکمي دي هغه ته چې کوم دنو دا اطلاع ده چې باید نیو جدون پراپرټي ډیلر دی نه د اونډي کاروبار کوي نو صدا کې دی صرف د پراپرټي کاروبار کوي سو کوم چې دی نو استعمالي دی هغه نه او شیارو صحیح هغه سره اس کې سم سره لین دین مکوي هغه بغیر قانوني وي او د هغه کدی د دې په نوم سو تاسو سره لین دین کوي انو مهرباني کوي دا غي نه تاسو ځان بچ کوي کنی دای بچ تاسو ذمہ دار نی ٹھیک ته مسلم بھائی ہاں بس